بسم الله الرحمن الرحیم. په بعضې ټیم کې موږ سره څه ډیټا ګیون وي، ټیبولیټډ ډیټا وي، په هغه کې ټاسک ګیون وي، دغه ټاسک سټارټ ډیټس ګیون وي او دغه ټاسک اینډ ډیټس ګیون وي. اوس موږ سره ریکوایرډ دا ده چې دغه ډیټ د اینډ او د سټارټ ډیټ په منځ کې د سپیسیفیک ټاسک انکلوډینګ هالیډیز انکلوډینګ زموږ سره چې کوم پلین هالیډیز وي او کوم چې موږ سره ویکند هالیډیز وي انکلوډینګ هغه موږ سره ټوټل ډیز څومره دغه ټاسک د کمپلیشن کې لګېدلي. نو دغه دپاره موږ سره یو فارموله ده ډیز. په ډیز کې موږ سره دوه پیرامیټر غواړي، یو اینډ ډیټ او بل سټارټ ډیټ. نو زه به اینډ ډیټ سلیکټ کم، کاما دلته به چیر کم سټارټ ډیټ، انټر به کم. نو تاسو کتای شو د دغه ټاسک په کمپلیشن کې موږ سره ټوټل انکلوډینګ هالیډیز او پلین هالیډیز چې کومې ویکند والا وي د موږ سره 19 ورځې کې شوی دی. دلته به زه ډبل کلیک وکم، دا کار چې کوم دی ما سره په څه شي کې په یوه ورځ کې کمپلیټ شوی، دا په 32 ورځ کې شوی، دا په 8 ورځې کې شوی دی ما سره په 6 ورځ کې. نو دا سمپل فارموله ده ډیز. په ډیز باندې موږ سره چې راوځي د یو سپیسیفیک ټاسک چې په هغه کې دوه ډیټس ګیون وي، سټارټ ډیټس ګیون وي او اینډ ډیټس ګیون وي. نو یغه نه تاسو دغه کمپلیشن چې څومره ورځې پکې لګېدلي نو ورځې راوښکای شو. سمپلی فارموله ده، هوپفولي چې تاسو ته به کلیر شوي. کاینډلی که تاسو غواړئ چې تاسو ایکسل او دنه علاوه آی ټي ریلیټډ کوالټي کنټینټ زده کړئ نو تاسو سپیسیفیکلی آی ټي ریلیټډ تاسو ما چینل عبدالناصر افریدي سرچ کړئ یا انفوټیک ود عبدالناصر افریدي. نو هوپفولي چې تاسو ته به ډېر لرنینګ وشي. کاینډلی سبسکرایب یې کړئ، لایک یې او کمنټس وکړئ که تاسو ته څه کنفیوژن یا څه نور ریکوایرډ وي. ډېره مننه.